سلام او درناوی تاسو د سوله پروگرام ګورئ. زه زمریلی اباسینیم. زلمی خلیلزاد رسیدلی دی برسلز ته او بل لور ته د افغان حکومت دریز او د سیاسیونو ترمنځ مخالفتونه په خپل ځای پاتې. طالبان هم په مشورو بوخت دي د تاوتریخوالي د کچې راکمولو په هکله، او دا د تازه پیښه کیږي په غزنی کې د دې یک ولسوالۍ په اړوندیو کې د امریکا د سی‌آی‌ای یا استخباراتي ادارې یو الوتکه د طالبانو د ادعا له مخې دغې ډلې راغورځولې ده. په ټوله کې به دا څه تاثیرات ولري له دې ټولو اړخونو سره چې د افغانستان د سولې پورې تړاو پیدا کوي، خو د زلمی خلیلزاد د سفر په هکله دغه رپورټ اوس ستاسو مخې ته ږدو. له امریکا سره د سولې د هوکړې د لاسلیک لپاره د طالبانو لخوا په افغانستان کې د تاوتریخوالي د کمولو طرحه اوس د ناټو په میز پرته ده. د افغانستان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد په بروکسل کې دی او د ناټو له چارواکو سره په افغانستان کې د تاوتریخوالي د کمولو په طرحه خبرې کوي. با خبرې سرچینې وایي چې خلیلزاد به له بروکسل څخه اسلام آباد او له هغه ځایه کابل ته هم سفرونه ولري. پیشنهاد جدید امریکایی ها که کاهش خشونت ها را شما به صورت دائمی بپذیرین، نه به خاطر 7 روز و 10 روز، فقط همین سخن سخنی نوی بود و پیشنهاد نوی بود از جانب امریکایی ها. ارګ لا هم د تاوتریخوالي کمول نه مري او د سولې د خبرو لپاره په بشپړ اوربان ټینګار کوي. ارګ وایي چې افغان حکومت د امریکا د امنیت د شورا سره په ګډه په دې کار کوي چې په افغانستان کې اوربان ټینګ شي او له افغانستان څخه بهر د طالبانو مرکزونه په نښه کړي. تأکید رئیس جمهور افغانستان بر ایست که طالبا از جنگ دست بکشند و خواست مردم افغانستان برای برقراری یک آتش بس که باعث شود تا ما در کشور خود صلح پایدار بیاوریم. ملګری ملتونه بیا وایي چې که د افغانستان د ولسمشریزو ټاکنو پایلې هر څنګه وي، خو د نوي حکومت لومړیتوب به سوله وي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي ویلي چې د سیاسي توافق او اوربند لپاره پکار ده چې ښکېلې خواوې باید د تاوتریخوالي په اجرایي اړخ کار وکړي. د تاوتریخوالي کمول به د باور د فضا په رامنځته کولو کې مرسته وکړي. د قطر موضوع یو اندازه روانه ده، خو امریکایانو په طرف کې چې دي هغه د سولې دپاره بعضی خندونه پیدا کیږي د مذاکراتو د امریکایانو د طالبانو ترمنځ، نو امید شته خو ډېر امید نشته. په همدې حال کې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي ایران ته سفر کړی او د هغه هیواد له چارواکو سره په افغان سوله خبرې کوي. ځینې قضیې له بدلېدو سره مل ښکاري، خو ځینې نور باورونه بیا دا دي چې مسائل به د سولې د مذاکراتو په ځانګړې توګه د امریکا طالبان توافق په تړاو هرومرو یوې نتیجې ته رسي که هغه زر وي او یا ځنډ کې. موږ همدغه بحث تر ډېره بریده ځانګړی کړی دی. په افغانستان کې د سیاسي چارو پیژندل شوې څېره او فعال او په عین حالت کې بېلابېلو څوکیو کې دوی کار کړی، په پاکستان کې د افغانستان سفیر پاتې شوی دی، او د افغانستان د سولې په بېلابېلو پړاوونو په ځانګړې توګه دوهې مذاکراتو کې هم دوی هلته حضور درلود. ډاکټر عمر زاخیلوال را سره دا شیبه په سټوډیو کې د زاخیلوال صاحب، تاسو ډېر ښه راغلاست. ویم ډېره زیاته مننه کوم چې زموږ بلنه منلې ده. هغه ځای پورې چې راځو، په څو ګامونو کې دغه بحث وویشو، د سولې د مذاکراتو به یې راپیل کړو چې پرمختګ څنګه ګورئ تر هغه دمه چې تر اوسه پورې و دغه 12 پړاو ناسته پای ته ورسیږي؟ څومره قناعت بښونکي و؟ کوم مسایل تاسو ته ډېر مهم و چې په هغې بحث کېدی شي؟ اول خود امریکې او د طالبانو ترمنځ مذاکراتو د سولې مذاکرات نشو ویلی. دا اضافه تر متمرکز دي په هغه شرایطو چې طالبان یې د امریکې غواړي او امریکې یې طالبان غواړي. چې طالبانو لخوا د بهرنیو قواو د وتلو مسله ده، او طبعا د امریکې د خوا نه د اطمینان نو. مګر د سولې په طرف باندې یو ډېر مهم ګام کیدای شي که چیرې دا خبرې نهایي شي او د سولې د خبرو دپاره زمین اساس کیدای شي. تر کومه ځایه چې دغه خبرو پورې تعلق لري چې په کوم ځای کې دي، هغه چې محتویات دي هغه څو میاشتې مخکې نهایي شوي. همغسې په جریان کې چې یاستئ، د تیر کال سپتمبر میاشت کې قرار و چې د سپتمبر په 14 باندې هوکړه لیک لاسلیک شي. هغه په دې معنا و چې محتویات یې نهایي شوي، مګر هغه شرایط چې په کوم کې چې دا لاسلیک شي هغه شرایط برابر نه و. ورته د هغې نه وروسته
بد تمن په محتویاتو کې هم ځینې تغییرات راغلي، تغییرات دا چې مشروط کړي به اوسي او یو څه به په شرایطو باندې چې فضا برابره شي، مثلا د تاوتریخوالي کموالی یو د مسلو نه دی. تعهد د طالبانو چې بین الافغاني مذاکراتو ته متصل بعد د هوکړه لیک د لاسلیک نه دوی آماده اوسي، دغه یې دویمه برخه ده. درېمه برخه یې چې طالبان دا وښودلې شي چې د دوی سیاسي څیرې او جنګي څیرې په یوه صفه باندې دي، او د سیاسینو کم توافق چې د امریکې سره کېږي د هغې به احترام کېږي او منل کېږي به دغه مسایلو باندې څرخېږي. په دې کې نو اوس سخته ده چې وویل شي چې آیا دا به سبا خلاص شي، بل سبا به خلاص شي، هفته وروسته به دغه اطمینان حاصل شي، او که بیا به لکه د تیر کال د سپتمبر د میاشتې دا خبرې د خنډ او ځنډ سره مخ شي. ښه، زلمی خلیلزاد به برسلز ته رسېدلی هلته مشورې کوي د خپلو متحدینو د امریکا او په عین حالت کې د نیټو غړو هیوادونو له ځینو مخورو سره. طالبان هم د هغه څه له امله چې دغه مذاکرات یې د وقفې په توګه یاد کړه د مشورو سلسله وه چې دوی باید له خپلو مشرانو او قومندانانو سره وکړي. دغه پړاو کې تاسو څنګه ګورئ دغه د مشورو سلسله د دغه مذاکراتو یو ډېر عمده خاصیت دی؟ هر پړاو نه وروسته دغه ډول یو کېږي. زلمی خلیلزاد راځي په سیمه کې او په ځینو غربي هیوادونو کې سفرونه کوي، بالاخره کابل ته راورسېږي. خو دا ځل یې تفاوت شته، دا ځل یو څه غټ توقع کېدلی شي. حال دا چې هر پړاو نه وروسته کله چې دې حالت راځو بل شروع کېږي، نو په افغانستان کې په ځانګړې توګه خلک دې ته منتظر وي چې دا بار به توافق نهایي کېږي، خو داسې ونه شي. مشورې خو ښه دي، ځکه چې کامل صلاحیت د ټولو خبرو خو خلیلزاد هم نه لري. د خپل مشرتابه سره به دوی مسایل شریکوي، هغوی به په دې پوه کوي چې هغه څه چې دی توافق رسېږي هغه څه دي، هغه فضا چې دوی ورته غواړي د هغې نه څه اطمینان دی. د طالبانو استازي هم په قطر کې چې دي سرحد دي چې جګپوړي طالبان دي، مګر بیا هم دوی یو شورا لري، مشرتابه لري، هغوی به اعتماد کې اخلي. دلته قومندانان په داخل د افغانستان کې لري، هغوی به په اعتماد کې اخلي. دا مشورې چې کېږي او په اعتماد کې واخلي ښه خبره ده، مګر بیا یو خطر پکې شته. دا مشوره هم چې ډېره زیاته شي او ډېره ځنډنۍ شي، فضا داسې ده چې ځینې فرصتونه که په خپل وخت ورنه استفاده ونه شي بیا نو هغه وخت تیر شي، هغه فرصتونه ضایع شي. د سولې دپاره پخوا هم داسې فرصتونه راولاړ شوي وو چې ډېر امیدواري او هیله مندي ورته کېده، مګر ورڅخه ګټه وانخیستل شوه. زموږ ویره دا ده چې څومره کېدی شي چې د بهتر نه بهتر شي، خو داسې نه شي چې هغه بهترین توافقنامه او یا هوکړه لیک د ډېر ښه دښمن نه شي. نو امیدواري مو دا ده چې کافي مشورې سره کړي دي، بالاخره دا یو قدم دی چې باید واخیستل شي چې دا خبرې سره راټولې کړي او هوکړه لیک وشي او بالاخره دا خبره امتحان شي چې رښتیا هم هغه خواوې په افغانستان کې چې دخیلي دي، چې یو طرف ته طالبان دي بل طرف یې تبن د نظام نه استازیتوب دی، سیاسیون دي، دوی رښتیا هم په سولې کې جدي دوی غواړي چې مذاکرات ولري او نتیجې ته ورسېږي که ونه رسېږي. یو څه چې اوس ډېر تازه دی او ډېر مهم هم بلل کېږي، موږ په څو وارې ولیدل چې دغه ډول پېښې خنډونه شي، د الوتکې راغورځېدل د افغانستان د غزنی ولایت د یک ولسوالۍ په یو مربوط کلي کې دا، او بالاخره طالبانو یې دا د څو شېبې مخکې په رسمي توګه مسؤلیت ومنه او ادعا یې وکړه چې د سی آی ای کارکوونکي چې ټول یې وژلي دي. په باګرام پېښه برید وشو، دا مذاکرات یو څه ټکنی شو، بالاخره د تاوتریخوالي د کچې غوښتنه په همدې مشورو کې چې تاسې پرې خبرې وکړې، په دغسې یو حالت کې بیا د دغه ډول یو پېښې ترسره کېدل به دا څومره تاثیرات ولري او په څه ډول به دا تاثیرات محسوس شي په دې پروسه کې؟ په ټوله د غزنی د پیښې ډېره زیاته اندېښنه شخصا په دې نه لرم چې اول تر اوسه پورې امریکایان یا خارجي فوجونه چپه خوله دي په دې باندې. ډېر معلومات دي چې موږ سره نشته چې څه دي. طالبان به دا ادعا لري، طبعاً طبیعي ده چې وګوري چې دا د بهرنیو قواو پورې مربوطه یو الوتکه ده چې دا ادعا وکړي چې دا موږ ویشتلې، مګر کېدای شي چې د امریکایانو د واورو چې دا تخنیکي ستونزې په اثر باندې لوېدلې. نو کله چې د امریکایانو چې ډېر زیات احتمال کېدای شي چې دوی داسې یو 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 بیان کوي، بالاخره یې ومني چې د تخنیکي ستونزې که تخنیکي ستونزې وکړي بیا نو دا کومه جنجال سره نه جوړوي. مګر
د بل خوا ورته بيدوي او چتروسه پورې کوم وربند خو نه دی شوی ام د امریکایانو طالبانو ترمنځ هیڅ نه وربند نشته ام دا اوس امریکایانو په طالبانو باندې گزارونه کوي نو طالبانو گزارم که برابر شي په امریکا باندې کوي ځکه چې هیڅ نه توافق په دې برخه کې نشته نو چې توافق نشته ام ډیر په جدي شکل باندې په دغه بهانه مونږ نشینی ولا نو فل هدا د غزنی په خنډ زیات اندېښنه لرم بل ارخ دی که بیارات راو گرزو دا با دنی مذاکراتو پا مثبت کولو که کم اغیز ولری ځکه ځینو مواردو که دلی دل که چه ترامپ وایی دا افغانستان جګړه و مسخره جګړه دا مگز سیزان و جنو خپل مصارف که خو بالاخره دا غدول یو حالت تزولت امریکا که هم افکار تقریبا پا دا غسی و حالت که دی چه دا افغانستان جګړه غوی هم تر ډیره به معنا بولی په داسې یو حالت کې چې مشورې روانې دي د تاوتریخوالي کچ راکمولو چې ډېرو دا حتی رپورټ ورکړه چې دا ځل جنرال میلر هلته تقریبا اوربند ته د نږدې یو موضوع غوښتنه کړې خو پخوا هم بانی اخیستل شوي دي که راشو دا مثبت اړخ یې وګورو په دې کې به هم کوم تاثیر ولري که نه احتمال لري چې ویل لري مثلا که چیرې رښتیا هم طالبانو دا الوتکه ویشتلې وي نو دا خو به د شدیدې اندېښنې وړ وي دا د دې معنا شو چې نورې الوتکې هم بیا ویشته شي طبعا زه ډېر زیات تخنیکي نه یم په دې برخه کې نو یا د الوتکې پورې یم چې دا څومره مغلقه الوتکه وه یا نه ده نو که چېرته رښتیا هم دا که امریکایان یې ومني که وی نه مني خو که دا باور ولري چې دا طالبان ویشتلې نو یو جدي ګواښ دی ځکه چې د افغانستان په جنګ کې یو برتریت چې طبعا امریکایي فوجونه په افغانستان کې لري هغه یې هوایي برتریت دی او هوایي برتریت یې که داسې ګواښ لاندې شي نو د اندېښنې وړ کېدای شي او طبعا په ذهنیتونو کې هر طرف ته تاثیرات خپل لرلی شي یو بل اړخ ته راځو چې هغه ډېر زیات مهم دی د پاکستان موضوع تاسې د پاکستان سفیر پاتې شوي اوسئ پخوا نه هم د پاکستان په اړه ستاسو لیدلوري ستاسو تجربې شریکې شوي دي خو آیا کوم کتاب ته منتظر شو چې راته یې پکې ووایئ که وایئ هغه شیان چې فکر کوئ تاسې واورېدل او د افغانستان له قضیې په ځانګړې توګه په ټوله کې د طالبانو سره د توافقاتو که هغه د امریکایانو لخوا وي او که دننه د افغانستان د نظام په چوکاټ کې وي د پاکستانیانو دننه تاسې څه وموندل کوم حرکت یې ډېر مهم دی ظاهرا خو دوی اوس امتیاز اخلي له دې پروسې داسې چې د پاکستان په اړه باندې چې څه د ویلو یو معنه پوښتنې شوي ما هغه خپل معلومات او خپل فکر شریک کړی د سولې په اړه باندې باید ووایو چې د دوی رول تر اوسه پورې موخه یې د امریکې سره د پاکستان د روابطو ښه کېدل او د دواړو هیوادونو نږدې کېدل دي چې فکر کوم چې تر زیاته حده پورې په دې کې بریالي وو تر اوسه پورې چې داسې دی وګڼو چې دوی دې دا هڅې هدف په افغانستان کې سوله مو وسي لا تر اوسه په یقیني شکل سره نه شو ویلی خو دوه ټکي چې دي مهم دي هغه دا دی چې ځینې برداشت چې که چېرته پاکستان وغواړي په افغانستان کې سوله راتلی شي دغې برداشت سره زه موافق نه یم که پاکستان وغواړي چې په افغانستان کې د سولې معنی شي د سولې معنی کېدای شي خو د سولې په راوستو کې بیا نو هغه ځکه چې طالبان په دې کې شک نشته دی چې یو اړیکه د پاکستان سره لري هغه د حمایه او د تړاو دی مګر په عین وخت کې بیا یو افغاني فاکتور دی پاکستان د طالبانو سره په خپلو دلایلو مرسته کوي مګر هغه دلایل نه دي چې په هغه دلایلو طالبان په افغانستان کې جنګ کوي هغې خپل دلته داخلي دلایل لري چې په هغه دلایلو باندې دوی جنګ کوي نو په دې خاطر باندې که چېرته موږ داسې فرض کړو چې د پاکستان سره سوله یعنی طالبانو سره سوله معنا دی چې پاکستان هدف د افغانستان د جنګ او د طالب د هدف د افغانستان د جنګ یو دی چې دا یو نه دي د افغانستان د حکومت او که چېرې حکومت نه راوګرځو دې ته چې د ارک ټیم په دې اکله ځینې نظریات لري دوی پاکستان ته ډیر زیات توقعات لري هغه څه چې تاسې رات کړ په تیره خبره کې دوی پاکستان کوای شي چې دا مازل په ټوله کې حل کړي او ځینې موارد یادوي لکه په خپله خاوره کې د هغوی د مرکزونو له منځه وړل د هغوی د حمایت لاسه اخیستل او ځینې نور فاکټورونه دوی یادوي دغه دریز حکومت تاسې څنګه ارزوئ د پاکستان په قبال په ځانګړې که چیرې موږ په 15 کاله مخکې دا موقف درلودی یو څه منطقي لروده که چیرې موږ 10 کاله مخکې دا خبره کوله یو څه منطقي لروده
طالبان عملاً په 100% خاور د افغانستان کې دی. آیا په افغانستان کې دوی مراکز نه لري؟ که چیرته پاکستان کې د دوی مراکز بند شي، د دوی هستوګنځي بند شي، آیا دومره صاحب داخل د افغانستان کې نه لري چې د جنگ ته دوام ورکړي؟ دغه منطق چې هغه پاکستان نن بند کړو او سبا په افغانستان کې طالب د پخې خودوزې نه لري، همدغه منطق هغه حقایق چې ځمکني دي د نن ورځې دا سره تدابق لري. دا په دې معنی نه شو چې پاکستان ته برعت ورکو، نه، پاکستان پر دی یوازې د په تیرو لسو کالو کې نه، په تیرو 500 کالو کې، په تیرو شپیتو او یو کالو کې پر دی. نیت یې افغانستان ته ښه نیت نه و، متاسفانه نیت یې په افغانستان کې د بې ثباتۍ نیت و. هغه تر اوسه لا دې ته نه دی اوښتی چې په افغانستان کې د عملا د ثبات په طرف باندې دوی ګام واخلي. نیت یې د افغانستان سره د ویرې د زاویې دی، د فرصتونو د زاویې نه دی. د افغانستان ته د یو تهدید په سترګه باندې ګوري، پخوا یې هم کتلي، اوس لا زیات ورته ګوري. دا لا تر اوسه نه دی اوښتی چې پاکستان ته د افغانستان ته د یو فرصت په صفت وګوري، د یو امید او د نزدیکت په صفت باندې وګوري. هغه پالیسي او تغییرات تر اوسه موږ په پاکستان کې نه دي لیدلي. مګر بیرته هغه خپلې خبرې ته راځم چې دغه برداشت چې نن دی، چې پاکستان نن تصمیم ونیو سبا افغانستان کې سوله ده، دا درست برداشت نه دی. او ضرر د دې برداشت دا دی چې موږ بیا خپله افغاني هڅه چې کومه ده چې سولې دپاره یې وکړو، هغې نه بیا صرف نظر کیږو، یوازې تر مو دید هغې طرف ته وي، در حال کې چې که چېرته موږ افغاني هڅه وکړو، افغاني فوکس ولرو، افغاني تګلاره د سولې دپاره ولرو. او په دې برخه کې کیدای شو تر اوسه پورې موږ ډېر زیات پرمختګ او دغه کړی وی. پاکستان تشویقیږي، ستایل کیږي د امریکایانو لخوا په عین حالت کې اطلاعات او مسیر ته په کتو داسې ښکاري چې باید راتلونکی پړاو د احتمالي توافق او د امریکا او طالبان ترمنځ د ناندریو د پای ته رسیدو په صورت کې باید د بین الافغاني تفاهم لپاره د فضا برابرول وي. او په دې برخه کې یو افغاني هیئت هغه مسله ده چې نن یې هم عدم او نشتون جنجالي ترینه نکته ده. په کور دننه اوس تاسې ګورئ سیاسیون یوه ډلګۍ شوې ده، د حکومت یو بدنه چې اجرایي ریاست دی دوی سره یوځای شو، او تاسې ووینئ په دې تیرو دو درې ورځو کې په دې هکله پرله پسې توګه هغوی ناستې لري. ولې ارګ یوازې په یوه دریځ تقریبا په یوه ډله چې د ارګ ټیم دی، د ولسمشر غني ټیم دی، په خپلو غوښتنو چې په دې مفصل بحث کوو تم دی. دغه واټن چې د سیاسینو او په د حکومت د یوې غټې برخې یعنی د ارګ ماڼۍ ترمنځ زیات شوی، دا څنګه ارزوئ؟ یعنی ټول وایي زه صحیح وایم، ولې ولسمشر حتی په نړیوال ناستو کې وایي چې یو یې هم طرحه نه لري، حتی یوه ورقه. بیا دلته برعکس سیاسیون دا ادعا لري چې ولسمشر شخصي اغراض لري. ستاسو نظر غواړم. متاسفانه د حکومت مدیریت د سولې د پروسې په عموم کې ناقص و، او اوس هم د نیمګړتیاو سره مخ دی. دې سره هیڅوک مخالفت نه ښیي چې حکومت من حیث د اداره کننده د نظام باید د نظام څخه استازیتوب وکړي، او نظام ساتنه زموږ د ټولو غوښتنه ده چې نظام باید وساتو د سولې په نتیجه کې. لا څه غښتلی کړو، او کله چې موږ نظام غښتلی کړو نو حکومت باید حضور ولري، حکومت باید هماهنګ کننده واوسي، حکومت باید مشري وکړي. حکومت متاسفانه د سولې په پروسه کې مشري لا تر اوسه پورې نه ده کړې. حکومت داسې برخورد د سولې سره دی لکه یو اپوزیسیون چې وي، لکه یو سیاسي ډله چې وي، نه داسې لکه د یو مشر چې وي. حکومت کوشش کوي چې د سولې پروسه انحصار کړي، مګر د سولې پروسه ډېره ستره ملي پروسه ده، ستر ملي مسائل چې ملک ته مخ ته راځي. په افغانستان کې موږ د لویې جرګې په نامه باندې مراجعه ملت ته کیږي، و سرپرستی حکومت کوي، مشري حکومت کوي، مګر دا مسله شریکوي د ملت سره، د ملت د بطن څخه چې په حکومت کې کار نه کوي هغه یې راخلي چې د حکومت ملا مور وتړي او استازیتوب وکړي د افغانستان نه په خبرو کې. دا کار حکومت نه کوي. د حکومت برداشت دا دی چې څوک د حکومتي چوکۍ باندې ناست دی هغه د نظام حامی دی، څوک چې بیرون دی هغه د نظام تخریب کوي، در حال کې چې د حکومت نه بیرون داسې کسان دي چې د نظام اساس یې ایښی دی.
دا د نظام ام بنسټ دوی خیده دا نوسنی قانون اساسی هغه بانیان دی هغه څنګه کیدی شي چې دی قانون اساسی خلاف بوسی حکومت دا یاد د جناب اخیروال صاحب چې تاسو اشاره ورته درلوده چې موږ ټول ته بلنه ورکړه د سولې پاړه د مشورتي جرګې تر سر لیک لاندې چې راشي په دې اکل سوې خو ټول دغه مسله رد کړه او بل اخره موږ خپل مشورې کولې ولس موږ ته مشورې راکړې ولس مشر غنیات ویل داز ماده لارې نقشه ده او بیا بل موږ ولیدل چې و ماده یې طرح هم وړاندې شو په دې طرح مشخص غږي خو په ټوله کې د دوی ادعاوې دغه یو څه دي چې موږ دا کار کوو سیاسي نه مني نه نه نیمای نیمای یو نیمای شي مشورې دي د سیاسي نظر مشورې وشوي د مشورو په نتیجه کې باید چې د سولې لپاره مذاکراتي ټیم غورش مشوره وشوه احمد محمود ټولو سره خو قله چې مشورتي د مذاکره ټیم اعلان یې ده په هغه کې حتی د دوی نه نظریات منعکس شوي نه د دوی هغه د سیاسي حوزې نه چې استازیتوب کوي هغه یې انعکاس شوي او نه حتی ورسره مشوره شوې وه نو همدغه و چې دا کمز او حتی په داخل د حکومت کې پراخه استازیتوب نه لرو ډېر نږدې ارګ ته نږدې و بیرون نه و چې دا د سولې د پروسې سره قطعا ممید نه شي زما ویره همدا اوس هم دا ده چې فرض دی که سبا طالبانو او امریکایانو سره خپل هوکړه لیکې لاسلیک کوي په داخل د لسو ورځو کې طالبان اماده دي چې مذاکره ته کښېني په لسو ورځو کې دننه دننه هغوی خپل مذاکراتي ټیم لري د کابل نه مذاکراتي ټیم چې دا یو نیم دوه کاله کېږي تر اوسه نه تیار شوی په لسو ورځو کې به څنګه تیار شي نو که د کابل نه چېرته یو تقسیم شوی ټیم سي د مختلفو نظریاتو سره هغې به څنګه وکولی شي چې د دې نظام نه ملاتړ وکړی شي او د سولې په نتیجه کې حفظ د نظام وشي دغه ستره ویره ده متاسفانه او سره د دې چې یو حقیق په تیرو یو کال کې بیا هم تر اوسه پورې سوله د څه شي په نتیجه کې راځي سوله د خبرو په نتیجه کې راځي هر هغه فرصت چې د طالبانو د مشرانو سره برابرېږي چې د هغوی سره خبرې وشي وضاحتونه وشي د هغې باید ښه راغلاست ویل شي د هغې فرصت نه به استفاده وشي د تیر کال نه تر اوسه پورې باید لس ناستې شوې وې تاسو ولیدل چې پروسه کال د مارچ په میاشت کې په قطر کې ناسته کېده د مارچ نه وځنډېده په اپریل کې شوه په اپریل کې بیا هغه ناسته ناکامه شوه قطعا ونه شوه چا ناکامه کړه متاسفانه د حکومت مدیریت ناکامه کړه بیا جرمني صلاحیت واخیسته اصلا موږ دپاره د شرم ځای چې جرمني داسې مدیریت واخیسته چې تر هغې ورځې پورې چې دا کانفرنس شروع کېده یو د بل نه و خبرې چې څوک دعوت دي قطعا افغاني نه وه دا شی افغانان وو تصمیم جرمني نیولی و د هغې نه وروسته شرم د دوهې ناسته دوهې ناسته قطر کې د هغې نه وروسته ازبکستان هڅه وکړه دا څو میاشتې کېږي چې چین هڅه کوي چې یو ناسته سره برابره شي مګر په دې باندې نه توانیږو چې یو لست څلوېښتو پنځوسو نفر و چې په هغې اتحاد و اتفاق وي نو د چین ناسته تر اوسه ناکامه وه اوس جرمني هڅه کوي ولیدل شي چې جرمني په د مارچ په میاشت کې به هیته وتوانیږي که وبه نه توانیږي مګر دا فرصتونه دي چې لاسه ورکوو دا هر یو فرصت دی زما توقع پروسه کال دا وه که چېرته مونږ د مارچ په میاشت کې بین الافغاني ناسته طالبانو سره کړې وې نو په سلنني عملیات به نه اعلانېدل په سلنني عملیات معنا ده چې تاوتریخوالی به کم شوی وې د تاوتریخوالی په نتیجه کې به اعتماد لا پسې زیات شوی وې بله ناسته به شوی وې نور به تاوتریخوالی را کم شوی وې ورپسې بله به شوی وې په د دوهې په ناسته کې چې د جولای په میاشت کې وشوه او مشترک پریکړه لیک په هغې کې یو ماده چې طالبانو ورلاندې امضا کړې هغه دا دی چې د ملکي کسانو د مرګ ژوبلې کچه صفر ته دې راښکته شي صفر ته راښکته شي په څه معنی څه باید وشي چې صفر ته راښکته کېږي په ښارونو کې حملې ونه شي په لویو لارو حملې ونه شي مکاتبو ته نږدې د تجمع ځایونو ته نږدې په کلو باندې حملې دا چې ونه شي دا په خپل ذات کې 80% دی چې تاوتریخوالی راکموي دا په خپل ذات کې 70-80% دی چې ملکي او عام وګړو مرګ ژوبله راکموي هر ورځ مونږ په بلخ کې پرونه بل ورځ په کورپور کورونو بمباري وشوه همداسې په قندار کې همداسې طالبانو خوانه حملات کېږي دغه فرصتونه دي چې متاسفانه یو کال مخکې مونږ کولی شو چې ورنه استفاده وکړو مګر مونږ ضایع کړو وګورئ چې په یو کال کې څومره بې ګناه خلک مړه شو په لسونو زرو مړه شو نو زما دغه دا دی چې د دې فرصتونو په مقابل کې زموږ مسؤولانه
درک ولرو او مسؤولانه مدیریت دی وکړو. د دې نه وی نه ویریږو چې د سولې په نتیجه کې کیدای شي نظام باید وساتو، خو د سولې په نتیجه کې شخصي قدرت او موقف باید ټول زعما دې ته حاضر وشي چې دا قیمت ورکړي. ډېره زیاته مننه کوو ځاخیلوال صاحب، راسره پاتې شئ. لیدونکو ستاسو ملتیا غواړو. تر لږ ځنډ وروسته به بېرته راشو. په کور دننه په همدغو انشاباتو درزونو به تم شو. په ورته حالت کې دا چې د امریکایانو او طالبانو ترمنځ کوم مسایل دي چې احتمالا له ترسره شوي نهایي شوي توافق لیک او مسودې وروسته لا هم په پرله پسې توګې د بحث وړ موضوع ګرځي. تاسې راسره پاتې شئ او موږ به هم همدلته اوسو. یام خراغلاس په کور دننه د یوې ملي اجماع له طالبانو سره د تفاهم او بیا مصالحې د ایجاد لپاره په کړنلارو د کار اړتیاوې او هغه خطوط چې باید مشخص شوي په کوم حالت کې دي، او په ټوله کې د امریکا طالبانو او د افغانستان د سولې معزل ځینې اړخونه تر بحث لاندې نیسو. راسره په سټوډیو کې په پاکستان کې د افغانستان پخوانی سفیر حضرت عمر زاخیلوال موجود دی. زاخیلوال صاحب، په کور دننه یوه عمده اندېښنه دا ده چې غږونه نه یو کېږي. تاسې هم ورته په خبرو کې اشاره درلوده او دا هم تاسې ویلی چې که چیرته توافقنامه د امریکا او طالبانو ترمنځ لاسلیک کېږي دلته به زموږ آمادګي په کوم حالت کې وي. دلته و چې سیاسینو د تیرو دوه ورځو راهیسې په یو بل فاکټور د دې قضیې کار پیل کړی. دوی ویل که چیرې حکومت له پرله پسې غوښتنو وروسته هم نه توانېږي چې له دوی سره یو ځای شي او بالاخره دغه پروسه کې په ملي اړخ کار وکړي، نو دوی مجبور دي چې د حکومت دننه یوازې البته د ولسمشر غنی د ټیم د حضور پرته باید یو لار انتخاب کړي. دا څومره ممکنه ده؟ دوهې ناستې ته تاسې اشاره درلوده، ډېر موارد د دوه اړخیز توافق په توګه ولیکل شو خو اجرایي نه شو. تر دې مخکې مسکو کې دوه ناستې وشوې، اجرایي نه شو موارد. آیا د حکومت په ځانګړې توګه په خپله د ولسمشر غنی تر عنوان لاندې د یو چا د ټیم استازي حضورونه لري، دغه ډول ناستې به دا ځل کومه نتیجه ورکړي چې سیاسیون پرې ټینګار کوي؟ ممکنه ده، خو د خوښنۍ ځای به اوسي. هغه دا چې بیا څه شی چې د سولې دپاره د کابله مهم دی، هغه سیاسي اجماع مهمه ده، د ملي یووالي ټینګښت مهم دی، هغه په نمایش باندې په اصلاح ښودل د هغې مهم دي، او دغه رقم ته د شدید د یو جدي اختلاف نه د سیاسیونو او د حکومت ترمنځه د دې استازیتوب کوي. د افغانستان د ولس او د افغانستان د نظام نه په دې کې شک نشته چې په رسمي توګه حکومت یې استازی دی، مګر سیاسیون هم استازی دي. د افغانستان په راتلونکي باندې سیاسیون هم حق لري چې خپل یو موقف ولري او خپل یو دریز واخلي او حتی خپل یو قدم واخلي. د حکومت موقف موږ تاسې په جریان کې وو چې د طالبانو سره د خبرو لا دوه کاله مخکې بې قید و شرط ته اعلان وه. اوس چې فرصت رامنځته شوی دی قید ږدي صحیح عقیدې داسې قید نه دی چې څوک یې ملاتړ ونه کړي. مثلا اوربند به څوک ونه غواړي. د سولې نتیجه اولنی قدم باید اوربند وسي، خو که د اوربند نه کم او هغه ممکن ونه وسي، د هغې نه کم د پام وړ تاوتریخوالی، هغه ته د فرصت زمینه چې هغه منحیث د اول قدم د خبرو اول قدم اوربند وشي، د دې فرصت ته به استفاده وشي، نه دا چې بانهګیري وشي. بدیل د دې څه دی چې رادی کې بدیل د دې دوام د جنگ دی. آیا موږ غواړو چې پنځه کاله نور هم دوام وکړو؟ دا اوس نن ما یو ارقام لیده، په 2019 کال کې په افغانستان کې تر ټولو زیاترین بمونه اچول شوي دي. په 2013 کال کې تر هغې کاله پورې تر ټولو زیاترین بمونه اچول شوي وو. په 2013 او په 2019 کال کې د تیرو لسو کلو په پرتله دومره بمونه اچول شوي دي. نو که چېرته بمونو جنګ دوام نتیجه ورکولی وو، خو بس دې بمونه د بمونو مور او د بمونو پلار هم په دې ملک باندې استعمال شو، بلکې جنګ یې شدید تر کړ، جنګ یې خونړی تر کړ. آیا طالبانو یې ساحې کمې کړې؟ نه. خبره دا ده چې جنگ د حل لاره بالاخره نړیوال هم په دې پوه شوي چې نه ده.
مونږ دلته سیاسیون چې درې کاله څلور کاله مخکې طالبانو سره د سولې مخالف وو هغه راولاړ شوي دي هغه طالبانو سره کینی وي مونږ سره سوله کوو. داسې غټ فرصت دی. عام خلک چې ویره درلوده د سولې نه حتی چې پر ځای ویره درلوده مثلا زموږ خویندې پر ځای ویل زموږ ځوانانو پر ځای ویره درلوده د حقوقو د لحاظ ویره درلوده هغې له ولاړیږي ویل مونږ سوله غواړو. دا خو ستر فرصت دی. داخلي زمینه برابره شوې بیرونی زمینه برابره شوې او په دې وخت کې مونږ وایو چې که اوربند په دغه لحظه کې ونه کړي نو خبرې نه کوو. نه اوربند که چېرته اوربند ممکن وي چې دوه میاشتې وروسته راشي اول یې تاوتریخوالی وي تاوتریخوالی خبرې دوه میاشتې وروسته شي د دې نه ولې باید هرکلی ونشي. د سیاسینو موقف دا و چې اوربند بلکل موږ ارمان دی بلکل باید غواړو چې ورسېږو مګر مهز په شرط چې خبرې اوربند ماتیږي او د سولې پروسه اوربند خرابیږي دغه باید کېنښودل شي. که حکومت دا موقف نیسي بیا د حکومت سره په دې خبره کېنه معنا ده چې سولې معنې ګرځي نو بیا مونږ هم یو څوک یو دلته یو موقف نیسو. ځینې کلمات حکومت رایه کوي داخلوال صاحب هغوی وایي مثلا موږ هڅې پیاوړې کړې دي باعزته سوله غواړو. دا کلمه ډېره په دې هغه مهاله چې دا پروسه پیل شوې په خپله ولسمشر غني او د ارګ ټیم یې وایي په ورته حالت کې وایي چې موږ د سولې لپاره وزارت جوړ کړ په دې برخه کې موږ عملاً کار کوو. بیا په عین حالت کې وایي ولسمشر غني چې ما و مادهیزه طرحه جوړه کړې چې هغه د لارې نقشه ده او هغه تاسې حتماً لوستې په دې ټولو به سم شو. خو رابه شو د موازي جوړښتونو رامنځته کولو ته تازه رپورټ دا دی چې نهه میاشتې کېږي د سولې عالي شورا هیڅ ناسته نه ده کړې حتی کارمندانو ته معاش نه ورکول کېږي. پر دې سربېره یو موازي بل جوړښت جوړېږي د وزارت تر نامه لاندې هغه هم د دولت او بیا د سولې په تړه. دغه وضعیت د حکومت کوم حالت ښیي؟ یعنی په خپله د ارګ ټیم په دې پوهېږي چې دوی څه کوي؟ اول خو که سوله په طرحو باندې راتلی نو کتابخانې د طرحو ډکې دي نو د کتابخانو مامور به بهترین مدیر د سولې وی. د سولې د طرحو کمی نشته. همدا د سولې په شورا کې زه خبر یم کتابونه طرحي دي په انفرادي شکل باندې. شخصا ما دا یو کال چې دې سولې ته وزګرم دوه درې طرحې مې لیکلي دي راسره دي. همدغسې نورو کسانو طاقتي موسساتو نړیوالو داخلي ډېر ښه ښه طرحې د سولې لیکلي دي. په طرحو نه کېږي. سوله په نیت باندې کېږي. سوله په مدیریت باندې کېږي. د سولې مدیریت متاسفانه یوازې نه چې د اوسني حکومت پورې مخکې هم همداسې و یو امتیازي شکل یې درلوده چې یو موقف جوړ کړي یو امتیاز ورکول شي اشخاصو ته. بیا هغوی پروژوي شکل باندې ورباندې برخورد کوو. مونږ تاسې په دا تېرو لسو کلو کې یا زیاتو یو کمو کې د خدای جرګو هله ولایتي جرګه هم جوړه کړه او هله مشورتي جرګه هم جوړه کړه او هله د ښځو سره کېناستو هله د ځوانانو سره کېناستو هله قندار ولایت کې مشوره وکړه هله په هرات کې مشوره وکړه. دا چې اوسه پورې دوام لري کافي اندازه مشورې شوي. د افغانستان ولس پوره واضح وایي چې څه غواړي. راغلو د باعزته سولې ته څنګه کېدای شي چې یو څوک په حکومتي چوکۍ باندې کېني هغه باعزته سوله پیژني او بیرون یې څوک نه پیژني. هغه یې غواړي بیرون یې څوک نه غواړي. تاسې مونږ د طالبانو سره تېر کال د فبروري په میاشت کې د پخواني ولسمشر د مشرۍ لاندې هغلته کېناستو. یو پرېکړه لیک د هغې ځای نه راووت. آیا په هغې کې هغه پرېکړه لیک کې هغه آیا یو تعریف د باعزته سولې نه دی؟ په قطر کې موږ بل پرېکړه لیک آیا تعریف د یو باعزته سولې نه دی؟ سوله یوازې په دې معنی نه چې جنگ ختم شي. سوله په دې معنی چې حقوق د افرادو خوندي وي. سوله په دې معنی چې په نتیجه کې نظام داسې وي چې همه شموله وي د ټولو اقوامو څیرې پکې ولیدل شي. سوله په دې معنی چې په هغې کې ښځو ته ځوانانو ته فرصتونه د تعلیم د کار د اجتماعي برخه کې د دې فرصتونه. سوله په دې معنی چې په هغې کې ستاسې مطبوعات متضرره نه شي. دا ټول په هغې کې راغلي. سوله په دې معنی چې همپذیري وجود ولري. سوله په دې معنی چې په هغې کې انحصار د قدرت ونه وسي. سوله په دې معنی چې یوازې امنیت کافي نه دی. هغه اقتصادي اړخ د هغې ته هم سوچ شوی وي. نورو اجتماعي اړخونو ته هم سوچ شوی وي. که تاسې وګورئ په هغې کې قطعا حکومت نه و نور افغانانو مګر د سولې داسې یو تعریف چې هغه د باعزته سولې تعریف دی او طالب دې قناعت ورکړی چې د هغې ته
ځکه چې ورته ګډه پریکړه لیک مو ورته ویلي مشترک پریکړه لیکو چې هغه هم ورته ژمن و سوله په دې معنی چې په هغې کې جنگ ختم شي هم په هغې کې نظام د مشورو په اساس په قدم اول دویم قدم کې په هغې کې بیا هم ولسواک نظام واوسي نو دا تعریفونه ټول ورباندې پوهېږي د دې تعریفونه تر اوسه پورې چې طالبانو سره څوک ناستي که د مدني ټولنې ناستي زه ورنه آګاهي لرم که مشران سیاسي ناستي ورنه آګاهي لرو که ځوانان ناستي که د ښځو استازي ناستي دي د دغسې یو تعریف شوې سولې نه دوی دفاع کړې او غوښتنه یې کړې د دغسې یو تعریف شوې باعزته سولې نه نو اوس چې دا یو څوک په چوکۍ باندې ناست دی هغه وایي چې دا زه یې چې غواړم باعزته غواړم او دا نورې چې غواړي بې عزته غواړي د نیاتو او ارادو یادونه تاسې وکړله درې عمده اړخونه چې اجرایي بڼه لري د افغانستان د سولې او جګړې کې درې واړه ډېر مهم دي د افغانستان دولت په ټوله کې طالبان او له شک پرته په خپله د امریکا متحده ایالات راځو د ارګ نه راپیلوو ځکه د نورو تقریبا غږ یو شوی دی د حکومت نیمایي بدنه هم دا وایي چې تاوتریخوالي کچې راکمول مهم دي لومړیتوب باید اوسي چې تفاهم ته ورشو طالبانو سره خو د ارګ نیت په لنډو ټوک کې په لومړي سر کې راته ووایي او دغه راز بیا د طالبانو او امریکا هغه نو ګورئ یو منطقي انساني غوښتنه د خپله قدرت قدرت رسیدل داسې اسانه کار دی په هیڅ ملک او افغانستان کې خوب پوهیږو په دغه رقم انتخاباتو باندې پر مصارف انتخاباتو باندې او د تهدین لاندې انتخاباتو چې میاشتې بیا سره جنجالونه وي د هغې نه څوک راوځي او بالاخره قدرت ته رسیږي هغه قدرت نور هم خوږ شي او قدرت په دې معنی هم نه چې ووایو چې یوازې هغه مزایه د قدرت په خاطر باندې نه هر څوک چې قدرت راځي هدف یې همدا وي چې خدمت وکړي او بالاخره یو نوم ورنه پاتې شي په دې باندې پوهیږو سره خو دا مینه په دومره اندازه باندې چې بیا د سولې معنی وګرځي دغه بیا مضره ده زمونږ غوښتنه او زمونږ هیله به د دې دا واوسي چې که هم سوله وشي او هم دوی په قدرت کې پاتې شي نور اله نور مونږ بیا هم لاتو یعنی په ارګ کې د قدرت جنون تاری دی د مینه ورته وایم لفظ جنون زه نه استعمالوم مګر د قدرت مینه شته د هر چا سره شته خو دوی سره به یو څه زیات وي د قدرت مینه شته او دا تهدید چې د سولې په نتیجه کې کیدای شي چې دغه ډېر خوږ شي به د دې قیمت واوسي که چېرته قیمت واوسي دا سوله په دې قیمت ارزي په دې قربانۍ ارزي او تاریخ هغه قرباني تاریخ چې جوړوي هغه قرباني ده چې جوړوي نو زما امید دی چې دغه فرصت چې کوم دی حد اقل دا موږ نه پوهیږو چې په نهایت کې که چیرتې دلته ممانعت د سولې په کابل کې ونه اوسي نور ممانعتونه دې ونه اوسي رښتیا د سولې پروسه دې ناکامه کړي حد اقل پړه دې د ځان نه لرې کړي برداشت دې د ځان نه لرې کړي یعنې ناکامولی نه شي د خنډ سره مخ کولی شي مثلا ما مخکې درته ویلي چې د تیر کال نه تر اوسه پورې چې ممکن و طالبان آماده و چې لس ناستې وشي او یوازې یوه ناسته چې حکومت پکې ګډون کړی و دوه نورې ناستې چې پکې نه وشوې د دې څه معنی چې خنډ اچولی شي یا مثلا څلور پنځه میاشتې چین لګیا دی چې یوه ناسته وکړي یو ستر ګاونډی هیواد هغه دې ملک سوله غواړي او موږ سره همکار ونه اوسو چې هغه ناسته دې وشي او یا دې کامیابه شي خو دا خنډ دی کله چې دا اړخ ګورو د حکومت د نیاتو د دوی د صلاحیتونو سره تړلې مسله هم راځي د لیست آماده کول د هیئت چمتو کول د طالبانو سره مذاکراتو مفاهماتو دپاره دا هم حکومت ته سپارل کیږي حال دا چې ګورو چې څه ډول ستونزې راولاړیږي دغه ارګنایزرز یا تنظیمونکي د دغو پروسو چې کله چین وي کله جرمني وي کله نور هیوادونه دې ته آمادګي کوي دا ډول برخورد او اپروچ د دې مسئلو سره درست دی ښه دی باید چې حکومت یې وکړي حکومت باید مسؤولانه برخورد دې سره وکړي حکومت فرضاً هیڅ ونه کړي او دغه ډول په پرله پسې راځي نو واقع کیږي بیا هغه کار کیږي چې جرمني وکړي یعنی دا ځل احتمال د دې شته چې بیا هم حکومت اګنور شي مطلق احتمال شته همدغه اوس ګورئ د
په افغانستان باندې په قطر کې په دوحه کې خبرې روانې دي. حکومت پکې چیرته دی؟ نشته. نشته پکې. د مشورو په سطح کې چیرته دی؟ د معلوماتو د شریکولو په برخه کې چیرته دی؟ په حکومت باندې دا چا وکړه؟ په خپل ځان یې وکړه. حکومت چې وښیي چې واقعا د ملت مشرتابه کولی شي، د نظام مشرتابه کولی شي، بیا نو بهرنیان د دوی نه خبره نشي پټولی، بیا نو دوی نشي انزوا ته بولی، بیا نو د یو قوي موقف نه دغه کوي دفاع کوي، بیا نو شاته ورته ودرېږي په معقول موقف باندې، معقول ملي موقف باندې چې هغه په قدرت نه څرخېږي، په شخصي قدرت نه څرخېږي، هغه په افغانستان کې په سوله څرخېږي، هغه په افغانستان کې لکه چې ویل کېږي په باعزته سوله څرخېږي، په ارزښونو سنباله سوله څرخېږي، بیا ملت شاته ودرېږي، دا مشران شاته ودرېږي او دا بیا قوت د حکومت کېږي. د دغه قوت نه متاسفانه چې حکومت تراوسه استفاده نه ده کړې، په خپل قوت کمزوری ده. طالبان نیت باندې غواړو لاندې نظر ستاسو واخلو. حکومت او ځینې هغه لاؤډ سپیکرونه چې دغه مسلې ته په یو ډول یا ته اطلاعاتي اړخه یا د پروپاګنډا په شکل باندې غواړي انعکاس ورکړي، هغوی وایي چې یو ډول تسلیمي ده د ټولو اړخونو پاکستان ته، کله چې موږ وایي طالبان یعنی پاکستان او مسایل په دغه ډول کلي ارزوي. ستاسو نظر څه دی چې طالبان په دې برخه کې څنګه نیت لري؟ تاوتریخواله یې راکم که موږ په ښارونو کې د انتحاري بریدونو شاهدان نه یو، په پرله پسې مذاکراتو میز تر شا ناست ده، افغان حکومت یې د یو پلاوي په توګه په عمومي شکل د بین الافغاني ناستې په ترڅ کې ومانه او دغه راز دېته آمادګیانې نورې هم ښودل شوي که پې تم شو ډېر دي. دغه ډول یو حالت ته په کتو دلته دا ځینې نور تبلیغات چې په مقابل کې دي، یعنی تاسې په ټوله کې د طالبانو نیت څنګه ګورئ؟ بیا هم دا زما شخصي برداشت قضاوت مې دی، زه د طالبانو نیت سولې ته مثبت وینم، زه یې صادقانه وینم. زما قضاوت په هغه طالبانو دی چې موږ یې ګورو، په هغه طالبانو دی چې موږ ورسره ناسته ولاړه کړو، او دا ناسته ولاړه موږ ورسره نه یوازې چې په رسمي ګردي میز کې شوې ده، کافي زیات نور مجالس مې ورسره نیولي د دې کسانو سره چې موږ ناست یو خبرې کوو، دې په افغانیت کې شک زه نه وینم. د دوی په د وطن سره او علاقه مندي او دا چې د خپل ځان دپاره او د خپل اولاد دپاره او د خپل ملک دپاره د سوله وغواړي، په دې نیت کې زه څه نه وینم. تاسې ورته اشارې وکړې، په دې یو کال کې طالبانو کافي انعطاف ښودلی، ناسته په اول کې دوی موقف دا و چې هېڅ نه حکومت سره به نه کښېني، مګر په ماسکو کې یو څو کسه حکومتیان موږ سره لاړ، په قطر کې زیات تعداد لاړه ورسره ناسته وشوه، په بل ځل باندې به لا سره زیات شي. تاوتریخوالي مسله که رښتیا درته وایم، دا د صفر کچې ته راښکته کېدل دا د طالبانو پیشنهاد و. ما دا مسوده یو څه ما لیکلې وه، ما د پام وړ ښکته کېدل لیکلي و، د ویل ولې صفر ته نه راښکته کوم، نور لا نور چې صفر ته شي، هغه بحث کې چې سره و د صفر ته، نو وخت کې چې د هغې د خوا نه د صفر ته راښکته کېدل د ملکی کسانو وژل چې اول قدمې دی، هغوی ژمنتیا ښیي او اوتومات په دې معنا ده چې دې ته ژمنتیا ښیي چې په ښارونو حملې ونه کړي، مکاتبو تجمع ځایونو ته حملې ونه کړي، په لویو لارو حملې ونه کړي، په دې ونه کړي، دا خپل یو انعطاف دی او دا خپل یو فرصت دی. زه خپله دې ته چې مخکې له دې چې موږ امتحان کړي اوسي او قضاوت وکړو، دا قضاوت نه د سولې په خیر وینم، نه د ملک په خیر وینم. ناست ورسره نه یو، دا ځینې کسان چې خبرې مو ورسره نه دي کړي، نظر مو د دې نه دی اخیستی، شخصا مو دا کسان چې دي نه دي پیژندلي، هر یو یو قصه لري. دې دوی وایي چې دغه د اوربند غوښتنه هم چې د ولسمشر غني ټیم کوي، دوی وایي چې دا قطر کې ناست استازي بل څوک دي، طالبان بل څوک دي، په منځ کې څو ډلې دي، په دې عقله ستاسو برداشت څه و چې آیا واقعا همداسې ده؟ نه، که چیرې وایي خو تر اوسه به ښودل شوی وي. د پروسه کاله بل کال نه په لوی اختر کې
چې دوی درې ورځې ور بند وکړه. په دې ټول افغانستان کې یو طالب قومندان را پیدا شو چې وویل چې دا زه نه منم او هغه یې مات کوي. کله چې د طالبانو د قطر دفتر رسمان اعلانېده، تر اوسه پورې یو قومندان د طالبانو را پیدا شوی چې ویل دي چې قطر دفتر موږ نه منو. کله چې د قطر دفتر یو پریکړه کوي لکه بین الافغاني دغه کې جوړه، د طالبانو د شورا نه هغه تایید شو، کوم قومندان پیدا شو چې هغه ویل چې موږ یې نه منو. همدغسې خبرې چې دي دغه تخریشي دي. برداشت د طالب دا دی چې ته زما د تقسیم او د انشاب پسې یې کله چې زما د تقسیم خبرې کوي. صحیح ده که چېرته موږ غواړو چې په جنگ کې طالب ته ماتې ورکړو، انشاب یې په ګټه دی، تقسیم یې په ګټه دی، خو دا هڅې ډېرې وشوې. خو که چېرې غواړو چې طالب سره سولې ته ورسېږو، بیا ولې کوشش پخپله؟ اوس دلته اساسي پوښتنه ده چې دلته په دولت کې او بیا په حکومت کې انشعاب څنګه دی؟ په دې جلا بحث کېدای شي، خو نه غواړو بحث وکړو. درېیم فاکټور او تر ټولو مهم فاکټور باندې غواړو ستاسو نظر واخلو، د امریکا نیت څنګه دی؟ څو متناقض اړخونه کله کله لیدل کېږي چې دوی واخلي ځینې برداشتونه عمومي، خصوصا د افغانستان په ټولنه کې دا دي چې دا یو پلمه ده، کمپاینی سوژه ده، نه یو پروسه، او بالاخره دوی غواړي وخت تلف کړي او بېرته راوګرځي هماغه پخوانیو قضایاو ته. د دوی غوښتنې د طالبانو اندېښنې کله چې په دوحه کې ورسره موږ غږېدو، کله ناکله به دوی ویل چې عجیبه او ډېره حیرانوونکې او پایني حالت کې ځورونکې ورته دا ده چې یو ورځ یو څه وایي، بله ورځ چې راشي هغه تېرې ورځې منلې خبره بېرته ردوي، نوې اجنډا رامنځته کړي. نو دا هغه څه و چې دوی ته شک و. تازه ولسمشري ماڼۍ بیا وایي چې افغان حکومت د امریکا د ملي امنیت شورا سره تماس نیولی او په ګډه په دې کار پیل شوی ده چې څنګه کېدای شي د طالبانو پټنځایونه په نښه کړي. یعنی تاوتریخواله رقم کوي، اوربان ښه او دا دومره ناستې توافقنامې مسوده او بیا دا تناقضات، د امریکا نیت څه څرګندوي؟ یو نیمه دقیقه وخت لرو. سخته ده، مګر هغه چې ظواهرو ته یې ګورو د هر بل وخت نه به زموږ قضاوت دوي چې غواړي چې د افغانستان کې د سولې په نتیجه کې دوی خپلې پخې سپکې کړي ځای نه، او خدای دې وکړي، خدای دې وکړي چې دغه فرصت چې برابر دی د ښه نیت چې ګورو یې طبعا په راسته مذاکراتو کې داسې یو کس دی چې هغه باندې یو اصل دی، هغه چې هماغومره د امریکا دپاره کار کوي، د افغانستان دپاره هم کار کوي. خو په زغرده وایي چې زه د امریکا د ګټو لپاره نه نه، خو اخو باید وایي د خپل، مګر افغانیت یې د زړه نه څوک نه شي ویستلی. دا چې په افغانستان کې سوله غواړي، سوله دپاره کار کوي، په هغې نیت ته دی چې هغه کس د نیت په افغانستان کې د چل نیت واوسي، زه قطعا دغسې یو نظر نه لرم. فلهذا زه خپله، خو تاسو مخکې وویل چې کاشکې دا فرد تصمیم نیونکی وای. خو یو رول خو لري، مذاکرات خو کوي، بیرته خو یې راپور ورکوي، بل کېدای شي بل څوک یې په راس کې وای، کېدای شي یو نظامي کس یې په راس کې وای، کېدای شي یو څوک چې د افغانستان سره هېڅ آشنایي ونه لري هغه یې په راس کې وای. داسې یو کس یې په راس کې دی چې دا څلور لسیزې هم افغان دی، هم څلور لسیزې په ټولو قضایو کې داخل و. هغې ته په کتو سره زه خپله برداشت او قضاوت مې دادی چې امریکا سوله غواړي، مګر امریکا هم سوله نشي راوستی که افغانان یې ونه غواړي. نو بین الافغاني اړخ یې مهم، بین الافغاني بالکل، د بین الافغاني اړخ په تړاو باندې هم دغه ځای کې په همدې پوښتنې دا بحث پای ته رسوو چې که چیرې موږ نه یو ځای کیږو، غږونه نه یمزه کوو، حکومت د نتایجو تر نامعلومېدو پورې دوی دعا کوي چې صلاحیت د دوی دی او خاص سیاسیون په بل خط ځي، نو فکر کوي چې یو غږ به رامنځته شي او دا خنډونه به څومره دې ته لار هواره کړي چې که څه هم تاسو مخکې حل کړه دا مسله چې خنډ نه بلکې یو کړکیچ په دې پروسه کې رامنځته د دې ویره هم شته چې یو شی تحمیلي شي په افغانستان باندې، بیا به د افغانستان په ګټه نه اوسي، ځکه چې ولو که په ښه نیت اوسي هغه به په یو بیرونی فکر باندې تحمیل شوی اوسي. لکه ډېر داسې شیان وو چې په تېرو اتلس شلو کالو کې په افغانستان باندې تحمیل شوی دا چې دا چې دا جنګ یې کړکېچن کړ، دا جنګ یې عمیق کړ، مغلق یې کړ. ډېره زیاته مننه. په پاکستان کې د افغانستان پخوانی سفیر حضرت عمر زاخیلوال راسره په دې بحث کې، له تاسې هم منندویم. تر بیا.